غزل نه مخشه یو دوه کې تی د یارانو ته د ډالۍ وي خو چې زړه به دې راوو څه په دې پښتو دې نه ماتې دا زړه به دې راوو څه په دې پښتو دې نه ماتې دا یاره د مینې په وادې پښتو دې نه ماتې دا اوس چې درګوره زه مرهم اوس دې پښتو ماتېږي اوس چې درګورم زه مرهم اوس دې پښتو ماتېږي چې ماتې دې را ماتې دې پښتو دې نه ماتې دا او بله کیته ده چې امید صاحب د بې وفا خلکو له لاسه خپل احساس وخوړو د بې وفا خلکو له لاسه خپل احساس وخوړو خلکو احساس وخوړو مونږ خو احساس وخوړو وی چې ما سره هر څه هر څه وکړه خپل قسمت مرحمه ما سره هر څه هر څه وکړه خپل قسمت مرحمه ډېر نه څه خلک و خو مونږ یې وسواس وخوړو د ثواب کار ته د چا زړه نه کیږي د ثواب کار ته د چا زړه نه کیږي ستا انتظار ته د چا زړه نه کیږي د ثواب کار ته د چا زړه نه کیږي ستا انتظار ته د چا زړه نه کیږي صاحب زه ګوره له خدای یاریږم ګنی خمار ته د چا زړه نه کیږي صاحب زه ګوره له خدای یاریږم ګنی خمار ته د چا زړه نه کیږي هغه به سوچ لري بس دومره قدر هغه به سوچ لري بس دومره قدر کنه خمار ته د چا زړه نه کیږي او څه مجبوري به وي له خاره درومي څه مجبوري به وي له خاره درومي کنی خپل خار ته د چا زړه نه کیږي.